پولیټکنیک پوهنتون کې د خصوصي پوهنتونونو استادانو لپاره د دینی علمي درې ورځني کانفرنس په دویمه ورځ د لوړو زده کړو وزارت د محصلانو چارو معین شیخ محمد طاهر احمد د استادانو د مقام په اړه وویل. آدم علیه السلام اولین کار هغه دا و چې زده کړه او بیا استاد سره دا نورو ته ورسو. دا مابینځ کې الله تعالی هر پیغمبر رالیږي هغه استاد وي د استاد په حیثیت باندې هر یو لکه سرلوي زره پیغمبران راځي. هر پیغمبر ټولنې ته استاد دی. استاد هغه د ټولنې فکر سموي، د ټولنې اخلاق سموي، د ټولنې اعمال صحیح کوي، د ټولنې مفکوره او نظریه سموي. همدارنګه هغه د اسلامي نظام د اساسي حصول شوی مقاصد په اړه داسې وویل. او د اسلامي نظام له پنځو مقاصدو څخه د انساني نفس حفاظت ده، د بشریت حفاظت ده، انسان محفوظ یو مقصد. دویم د انسان چې دا زندگی باندې روانه جاری ساتي چې هغه اموال دي، اموال محفوظ. د انسان مالیت محفوظ، د انسان مال محفوظ، د انسان شتمنی محفوظ سو، د انسان چې هغه څه لري که لږ د که ډېره ده د هغه حفاظت وسو. دا په دې نظام کې دویم مقصد راغی. په نظام کې دریم مقصد هغه عقل چې زه په ساح کلو او کته کېدلو کې هغه عقل ته اړتیا لرم چې د انسان یو حیاتي بنیادي شی دی، د دغه عقلو حفاظت وسو. یا دینی علمی کانفرانس دریم ورځ به سبا د هیواد د جاید علماو په بیانونو سره پای ته ورسیږي.